बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जो डॉक्टर शकील अहमद तास्ता द पुख्तवादत चैनल ना मुखातिब हम नन जो द मोहतरम बावर कमाल चे द पुख्तनख्वा द सवाबी हिस्सी में शायर दे द्वीपो काल नुल्ल सवा अतश पेतम के जीगी दिली दी आवस पो मुस्तकिल तौर पो अमरीका के जुन कई دا یو شعر د پښتو ژبې په باره کې ما کتلی وو. د ده یو کتاب دی د خاموشۍ شور، دا کتاب ډېر ښکلی کتاب دی او په دې کتاب په یو کم اتیایم صفحه باندې دا یو شعر هغه لیکلی دی چې عنوان یې دی الله. زه کوشش کوم چې دا تاسو ته پیش کړم. او الله ودشا للو للو ودشا اے د عمرونو ستړې خوارې پښتو ودشا چې د رنځور وجود لا د ژوند اورونه راوړي عمر خوړلو سترګو ته مشالونه راوړي هغه نور نه راخېږي بس که پښتو ودشا و الله ودشا للو للو ودشا ای د عمرونو ستړې خوارې پښتو ودشا چې دردیدلی زړه لا ترې ټکورونه غواړي چې ترېنه سپور سڼو له سره ګلونه غواړي هغه سپرلی وده دی ته هم پښتو ودشا الله ودشا للو للو ودشا ای د عمرونو ستړې خوارې پښتو ودشه ستا د سلګو په ژبه دلته څوک نه پوهېږي ستا د لړمون نه پیدا هېڅ پته نه دردېږي پشت اولاد میراتې مورې پښتو ودشه په الله ودشه للو للو ودشه ای د عمرونو ستړې خوارې پښتو ودشه د پښتو ادب چینل طرفه دا شعر تاسو ته ما پیش کړم. امید دی چې خوښ شوی مو